آدابو کې اولنې ادب چې دی هغه دا دی چې سړی د سنتو مطابق جماعت ته داخل شي. سنتو مطابق چې کله پیزارزي ته سړی ورسي ګس خپل د پیزارو نه لري کې په پیزارو لپاسه کېږي خیخ په هغه د پیزارو نه وباسي جماعت ته دننه داخله کړي. دا د سنت طریقه ده. او بیا دا دعا وایي چې بسم الله والصلاة علی رسول الله اللهم افتح لي ابواب رحمتك. دا دعا. او بیا چې کله د جمعه ته دننه راغی نو د اعتکاف په نیت سره راشي. واکه 15 منټو دپاره راځي، مازه دپاره راځي، یا هسې څه کاري دی اعتکاف په نیت سره جمعه ته راتله پکار دي. په هغې کې داسې د عربي نیتونو کولو ته ضرورت نشته دی، یا دا چې په پښتو باندې په ژبه باندې ته ویل. بس په زړه کې دا خبره راوسته چې زه تر څو پورې جومات کې یم نو زه به په اعتکاف سره یم. او په دې فایده به څه وشي؟ فایده به دا وشي چې د اعتکاف څومره اجر دی دا به میلو شي. اعتکاف څومره لوی اجر دی دا به دې ته میلو شي. بیا دا عادت دی چې کله جومات ته داخل شو نو په اول صفونو کې کښېني. اول صفونو کې کښېني. دا د صحابه کرامو عادت چې هغوی به اول د دې وجې نه راتله چې اول صفونو کې ځای میلو شي. مونږ نن مسلمان راشي که اول هم راشي نو وروستو کښېني، څوک دیوال سره، څوک ستنې سره، څوک یو ځای بل دی، مخکې صفونه خالي وي. حالانکې بهتر ځای چې دی هغه امام نه وروستو دی، چې امام پسې ځای وي په اول صف کې. بیا ښي طرف ته کسان کښېناستل، بیا ګډ طرف ته اول صف ډک شو، بیا دویم صف، بیا دریم صف، په دې طریقې باندې. نو په دې کې بې حده اجر دی. او دغه رنګې نور مسلمانانو ته تکلیف هم نه دی چې هغوی به راځي، هغوی ته به وروستو ځای خالي وي. نو بیا چې وروستو یو کس راځي او هغه وروستو د بل په دې ملا باندې د بل په اوږه باندې اوړي نو هغه ورته ګناه. بیا چې سړی جومات ته راشي که موقع وي وخت وي په مازه کې نو 2 رکعته تحیة المسجد یا تحیة الوضوء دا هم د جومات د آدابو نه ده. او جمعه ته راشي نو په زوره به سلام نه وایي. السلام علیکم دا په زوره ویل ها سلام ویل جایز دي شته دی، خو چې چېرته کښېني نو په هغه خوا کې آس پاس کوم کسان دي هغه ستا طرف ته متوجه شو، په عباداتو کې نه دي، مثلا څوک ذکر نه کوي، تلاوت نه کوي، په مراقبه کې نه دی، نو ورته سلام ووایه رو غوندې. خو په زوره باندې سلام ویل دا نه دی جایز. فتاوی عالمګیري کې لیکلي دي چې چا په جومات کې په زوره باندې تلاوت کولو د قرآن تلاوت چې په دې سره د نورو خلکو په عباداتو کې خلل راځي نو دې سړي ګناه کبیره وکړله. یعنې دې خبرې ته لږ غور او فکر پکار دی که چې د قرآن کریم تلاوت کې او په دې سره نورو خلکو په عباداتو کې خلل راځي نو دې سړي ګناه کبیره وکړله. نو بیا د سلام او د قرآن کریم د تلاوت دا حالت دی. نو دنیاوي خبرې فضولي خبرې دا په جومات کې کول د دې چېرته ګنجایش کېدای شي عزتمند. حدیث کې راځي د الله پیغمبر فرمایي چې کله 2 کسان په جومات کې دنیاوي خبرې کوي نو فرشته ورته وایي چې د الله دوست څخه خاموشه شه، غلی شه. دا په حدیث کې راځي چې کله دوی بیا هم خاموشه نه شي بیا خبرې کوي نو په دویم ځل ورته وایي چې د الله دشمنه خاموشه شه، غلی شه. چې په دې هم خاموشه نه شي نو په دریم ځل ورته فرشته وایي چې د الله دې په تا باندې لعنت وي، خاموشه شه. په کور کې خو ناست نه وي، د الله کور دی، جومات دی. دا خبرې الله دې زمونږ په زړونو کې کښېني، دا خبرې چې هېرې نه کړو. موږ دا خبرې موږ بارها اورېدلې دي عزتمند. عمل نشته دی. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه عمل هغه واقعه تاسو ته معلومه ده. حضرت عبدالله ابن صاحب رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه د رسول الله مبارک په جومات کې ناست په مسجد نبوي کې یو معمولو باندې ګټه ماته ولګېده. ما داسې وکتل حضرت عمر رضی الله عنه دی، په هغه وخت کې خلیفه دی، امیر المؤمنین دی. په اشاره یې راته وکړه چې دې خوا راشه. نو هلته لرې د په جومات کې دننه 2 کسان ناست دي او یو بل سره خبرې کوي. نو اشاره وکړه چې زما خوا ته راشه او دې صحابي ته وایي چې هغوی راوغواړه ما ته. چې هغه دواړه راغله نو حضرت عمر رضی الله عنه د هغوی نه تپوس کوي چې من انتما،
تاسو څوک یې چې د رسول الله مبارک په جومات کې ناست یو دنیاوي خبرې کوئ؟ هغه وایي چې نحن من اهل الطائف، موږ خو د طائف نه راغلي یو مېلمانه یو. نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته وفرمایل چې ګوره تاسو که د دې ځای وئ د مدینې وئ ما به تاسو ته سخته سزا درکړې وه چې تاسو په جومات کې ناست یو دنیاوي خبرې کوئ، د الله په کور کې ناست یو د دنیا فضلي خبرې کوئ. نو د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه عمل ته سوچو کې عزتمندو امیر المؤمنین دی او هغه داسې هم نه کړي چې اواز وکړي چې خبرې مه کوئ، بلکې معمولي ګټه وویشتله بل سړی متوجه کولو دپاره. هغه دا ویلی شو که نه زه خو ښه کار کوم ښه خبره کوم نو ما دپاره چټې جایزې دي. هغه هم اواز ونه کړو او هغه امیر المؤمنین دی، خلیفه دی، د هغه نه بل طاقتور به څوک وي که څوک په زوره باندې خبره خپل طاقت ښودلو دپاره کوي. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نه څوک طاقتور و؟ دا عزتمندو دا اهمترین ادب دی د جوماتونو. مفتي شفیع صاحب رحمه الله لیکي چې په جومات کې دنیاوي خبرې کول څومره عبادتونه چې دي په هغه وخت کې په جومات کې وکړو دا ټول ضایع شو ورسره. دا عبادتونه ضایع شو نو خالي سړی واپس لاړ شي نو فایده یې څه وکړه؟ او دا وعید ګوره عزتمندو صرف د مازه نه مخکې دپاره نه دی، د مازه نه مخکې راشي ګوبل یا ذکر و اذکار کې به مشغول وي یا به تلاوت کې مونځ وکړي نو د هغه نه وروسته هم دغه حکم دی. هسې جومات ته راشي بیا هم دغه حکم دی. د غم موقع د خلک په جوماتونو کې جمع کېږي په بعضې مقاماتو هلته هم دغه حکم دی چې روضې له لاړ شي تبلیغ له لاړ شي. هسې یوه اجتماع ده په ټولو حالاتو کې دا حکم دی چې د جومات ادب او احترام به ملحوظ نظر ساتي، دنیاوي خبرې به په هغه کې نه کوي که نه. دا څومره لوی وعیدونه دي. او بیا اهمترین ادب عزتمندو د جومات هغه صفایي خیال ساتل. دا دومره اهم کار دی چې الله رب العالمین پیغمبرانو ته د دې حکم کړی دی. حضرت ابراهیم او اسماعیل علیه السلام دواړو ته حکم کوي چې ان طهر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، چې تاسو مزګزارو دپاره زما دا کور چې دی دا صفا وساتئ. پیغمبرانو ته حکم کړی دی. نو هر سړي ته په خپله پکار دی چې کله نه کله د جومات صفایي هم وکړي، خوا که هغه بوډا دی او که ځوان دی، امیر دی او که غریب دی، بل ته ویلو ضرورت نشته دی ځکه د پیغمبر نه څوک لوی خو نشته دی که نه په مقام. نبي علیه الصلاة والسلام متعلق راځي چې په یو موقع باندې جومات ته راغی ان النبي صلی الله علیه وسلم رأى نخامة. نبي علیه الصلاة والسلام د جومات په دې دیوال باندې بلغم ولیدل، بلغم چا اچولی نو خپل په مبارکو لاسونو باندې د هغه صفایي وکړه. صحابه کرامو ته ویل شو چې دا صفا دي، په خپله یې صفایي وکړل. نو جومات صفایي کله نه کله په خپله کول د دې لوی مقام دی عزتمندو. نبی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې یو حبشیه زنانه وه، د جومات صفایي به یې کوله. بوډۍ زنانه وه، سرود یې وشو چې هغه جومات ته رانغله، نبي علیه الصلاة والسلام ونه لګېده. نو هغه صحابه کرامو نه تپوس وکړو چې هغه زنانه چېرته ده؟ نو صحابه کرام ورته وایي چې یا رسول الله هغه خو مخکې شپې وفات شوه، موږ هغه دفن کړې ده. نبي علیه الصلاة والسلام خفه شو په هغه باندې او صحابه کرامو ته وایي چې هلا آذنتموني، تاسو ما زه ولې خبر نه کړم، تاسو ما ته ولې ونه وایي یا رسول الله شپې وکړو موږ تا ته به تکلیف میلاو شي، ته په آرام کې وي. نو نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایي چې دلوني علی قبرها، ما ته د هغه قبر وښایئ. قبر ته لاړو، په قبر باندې ورځېدو، د صحابه کرامو صفونه قایم کړل، د هغه په قبر باندې د جنازې مونځ وکړو. د هغه په قبر باندې د جنازې یو د بدر والو په قبر باندې نبی علیه الصلاة والسلام داسې مونځ کړی د اهل بدر شهدا چې دي. او دویم دا د مسجد د جومات خادمه وه، دا زنانه نبی علیه الصلاة والسلام د دې په قبر باندې مونځ وکړو او بیا دې دپاره د مغفرت دعا وکړه. د مسلم شریف حدیث دی، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې په دې قبرستان کې تیاره وه، زما په دې قبر باندې د مونځ کولو د وجې نه الله رب العالمین په دې کې نور پیدا کړو، رڼا پیدا کړه په دې قبر.
په دې ټولې مقبره کې. نو دا د یو جماعت خادمه دا حیثیت دی، دا مقام و مرتبه نبی علیہ الصلوۃ والسلام موږ ته ښایي چې دا کار حقیر مه ګڼئ، بلکې کله نه کله د جماعت دننه جماعت دی، جماعت وضوخانې دي، جماعت غسلخانې دي، د دې د صفایي اهتمام کوئ او په خپله کوئ. نو عزتمندو دا ټول د جماعت آداب دي او دې سره د جماعت د ضروریاتو خیال ساتل. په جماعت کې د اوبو ضرورت وي، په جماعت کې د بجلی ضرورت وي، په جماعت کې بیټري لګي، په جماعت کې د ساوند سیستم دی، نور ضروریات دي. نو سړی لږ فکر خو وکړي په دې کې، لږ موږ ټول ملګزار چې دي پنځه وخته ملګزار د یو جماعت په هغوی باندې د جماعت دا حق دی چې د هغه د ذمه څومره ضروریات دي د هغه خیال به ساتي. نو څومره کسان دا دي چې هغوی ته به دا فکر وي چې د جماعت اوبه کوم ځای نه راځي، یا جماعت بجلي چې دا څنګه استعمالېږي، د جماعت نور څه اخراجات شته دي او که نشته دي، داسې چاته فکر شته دی. یو څو کسان که یو دوه درې کسان وي نو وي به او هغوی په خوشحالۍ باندې الله رضا دپاره دا کار کوي. خو هر یو کس دې مواري جوړېږي چې هغه دې دومره فکر خو وکړي که نه، په دې فکر کې ځان شامل کړي، لکه څنګه خپل کور دپاره فکر کوي نو دا فکر جماعت دپاره هم وکړي.